السلام علیکم ملګرو، امید درم چې ټول ملګری به روغ جوړ وي، خیریت سره وي. ډیره مننه. او نن دا ویډیو ملګرو ما ته په واتس اپ کې یو میسج کړی و، یو ملګری چې یاره مختلف ټیکو کې پیسونه مونږ ته پرابلم ده، لکه کیروا شوا او تینګړه شوا، ګوړه چال شوا، په دې کې یو یو پیس دوه دوه پیسونه وي چې یاره مونږ سره مطلب د کېرته مسله ده. ټولو ناول خو زه شهاب زما یو شاګرد هم ده، ملګری هم ده، د فرنیچر کار کوي، هغه ماته ده ښکلی شان دی یو تحفه را لېږلې ده. شهاب خانه دستا ډېره ډېره مننه، خوشحاله و آباد اوسي، او زه ډېر خوشحاله شم. او ډېر ښایسته یونیک انداز کې دي جوړ کړی ده، ماشاءالله یار، خوشحاله اوسي. دا به دستا تحفه ما سره پرته وي، او که خیر وي بس د ملګري بهم ګوري. ډېر ښه یو ډیکوریشن د ښه ملګرو پیله ټول ناول خو ورځو د کیروا کې چې کوم ډېر ملګرو ته لکه ادب کې پرابلم ده، که نه یو دوه پیسونه پاتې ده کې وښایم. ها Thank you.
ډیره مننه. بس دا یو شارټ غوندې ویډیو وه، او ما ملګری ته چې یو تا ته زه پرسنل دراستم، خو چینل ته به ورکم، هلته کې به نور ملګري هم تیزده کړي. ډیره ډیره مننه. او کده کې تاسو نور داسې څه ما ته مشوره راکولی شي او سجیشن داسې، نو ما ته کمنټس کې به وایي. ډیره ډیره مننه، خوشحاله باد اوسئ.